أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الذين آمنوا ايها کسانو چې مان وروړي دي لا تأكلوا مخره تاسو اموالکم مال نخبل بینکم پخپل مینس کی بالباطل پنا حق طریقی سرا الا مگر ان تکونا دا چوی دا مالونا تجارتن د سوداګرې عن ترادن پخپلو کې درزا مندې سرا منکم دستاسونا ولا تقتلوا انفسکم او تاسو موجنه ځانونه خپل ان الله کان بكم بشک الله تعالی چې دې پتا سو باندې رحیمن ډیر مهربان ومن يفعل ذلك او سوک چې کوي دا کار عدوانن د حدنا پتیری دلو سرا وظلما او پزیاتی سرا فسوف نسلیه نارا فزردا چې داخل بکم دلر اورتا وکان ذلك علی الله او دې دا کار په الله تعالی باندې یسیرا آسان. مخکې آیاتونو کې محرمات سره د نکاح کولو نه من رااله او په دې آیاتونو کې د مال او د جان په ناحقه طریقې سره د خوړلو او د وجلو نه منع ده. آیاتونو کې ترغیب دی چې تجارت کوي تاسو او د تجارت د اصول مطابق کوي په ناحقه طریقې سره د یو بل مال مخورئ او په ناحقه طریقې سره د یو بل وینه مه تویوئ او څوک چې دا کار کوي د ډېر غټ ظلم او زیاتي وکړو او دی باندې قریب جهنم ته ور داخل شي. الله تعالی ایمان والو ته خطاب کی چې تاسو د یو بل مالونه به په ناحقه طریقې سره په ناجایزه طریقې سره او په باطلې طریقې سره به نه خورئ. تاسو یو بل سره سودا کوئ، تجارت کوئ، معاملات کوئ، د شریعت د اصول مطابق به کوئ. چاہے کہ دا حرام و امیزش رانشی حرام طریقی سرنی بلکہ دا شکوک و شبہات نمزان ساتیں، حلال مال خورے اور حرام و نزان ساتیں. کلچ مالی معاملاتوں کی بدعنوانی پیدا شی، مالی معاملاتوں کی دوکہ خیانت شروع شی، اکثر جنگ جگڑا پیدا شی او دا جنگ جگڑا یا قتل و غارت تو رسیگی. کہ تاسو مالی معاملات کلیر ساتے صفا ساتے نستاسو جان تب تحفظ وی. شریعت د انسانانو د مال او د جان د دوه تحفظ واړي. ځکه وایي چې تاسو مالی معاملات کوئ نو په خپلو کې رضامندۍ سره کوئ. دا حدود چې دي 15 حدود دي نو په دې کې څه دا دي چې د انسان د مال تحفظ ونه شو نو د هغه نوي لاس کټ کړئ. دا غلا چې رنګ دا ولې لاس پکې کټ کېږي؟ دله چا د مال تحفظ نه لري، که د مال باندې ډاکه اچولې ده. دارنګې که د چا په عزت باندې ډاکه دې واچوله نو هغه له حد قذف اتیا کوړي ووښئ. که یو انسان دې قتل کو نو دا قاتل قتل کې دې کې چونکې د انسان په جان باندې یا په مال باندې یا په عزت باندې ډاکه واچولې شوه نو شریعت حدود مقرر کړو. نو آیتونو کې ترغیب دی چې د یو بل مالونه به په ناحقه طریقې سره او په ناجایز طریقې سره به نه خورئ. یا ایها الذین آمنو ای ها کسانو چې ایمان وروړی دی لا تاکلوا مخورئ تاسو، لا تاکلوا مخورئ تاسو. دانه چې ګنې سره خوراک مه کوئ او خیر د بلې طریقې سره هړپ کوئ. چونکې د انسان د تمام تګ و دو کوششونو د محنتونو د دې
حاصل هم د کرے چې انسان خوراک وکړي دا خپل خېټه ډکه کړي ځکه لا تاکلوا وي او دا ضروري نه چې غني خوراک خیر دی مکوي او نور زینو کې خیر دی که حرام طریقې سره مال حاصل کړي نو غني خیر دی نه حرام مال به اس قسمه طریقې سره نه اخلي نه به حاصله او نه به فایده اخلي یعنی د حرام مال نه پیسې او طریقې سره فایده غستل من دي لا تاکلوا مخره تاسو اموالکم مالون خپلو بینکم په خپل مینس کې مؤمنان چې خپلو کې معاملات کی نو حرام طریقې سره به معاملات نه کی بالباطل په ناحق طریقې سره باطل نه مراد هر هغه معامله ده چې د شریعت نه خلاف وي چې قرآن دای نه منع کړي احادیثو کې نه منع راغلي وي شریعت کې عام ممنوع وي نو داسې یو معامله لین دین او تجارت بنه کوي انسان ته شریعت چوٹ نه ورکړي چې څنګه تجارت کې نو کا څنګه چې د عبادت لپاره باقاعده احکامات او اصول دي د کشان د معاملات لپاره باقاعده احکام او اصول دي ترمذی شریف کې روایت ده جلد اول کې عمر رضی الله تعالی عنہ یو تاجر ولیدو هغه نه تاسو کو تا د تجارت اصول زده کړی دي هغه وینا ولړ شړم به مدینی نبی علیہ السلام جمعه ته انته کې لړ شړم به د تجارت اصول زده کا چې په کومه طریقې سره به تجارت کوما زما بیع څنګه کوما غسل به څنګه کوما خرصول به څنګه کوما خبر به څنګه کوما لکه څنګه چې مونږ دې زده کې وي څنګه چې روزه زده کې به دارنګي معاملات هم زده کول دي باقاعده څنګه چې عبادتو کې مسائل دي په یو خبر باندې او دس ماتيږي په یو خبر باندې مون ماتيږي او مون مکروه کیږي مسلې دي د کرنګ د تجارت هم باقاعده اصول دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام بازار ته راغی یو سړی غنم خرڅولو غنم د پاسه نه وچو نبی علیہ السلام په کلاس وردن نکو د نبی علیہ السلام د لاس لوند شو ان لاندې لاندو د پاسه وچو نبی علیہ السلام د سړی نه تاسو کو پلانکی داس دي ان د پاسه وچو لاندې لاندو خو دوک شو هغه جدا باران شو ناغنم لاندې شوی دي نو بیا چونکه د پاسه وشو لاندې لاندې نبی علیہ السلام فرمایل چې ته دا وچ او لاندې جدا جدا کې ولینا دا وچ جدا کا د پاسه او دا لاندې لاندې جدا کا نو ګاګ چرشه وګوري چې دا غنم وچ او دا لاندې دي نکای سره د لوندوال یخلی بیا ټیک تا خو چې تا د پاسه وچ خو دی لاندې لاندې دي هغه کدا وچ دي زهله ماتول لاندور کې دا دوکه شو نو نبی علیہ السلام فرمایل چې لاندې ځان لکه وچ ځان لکه به خرڅه خیر دی دا د تجارت اصول نبی علیہ السلام خو دلی دي فرمایي چې په ناحق طریقې سره په ناجایز طریقې سره تاسو دیو بل مالونه مخورئ الا ان تكون تجارتا مگر دا چې وي ان تكون مگر دا چې وي دا مالونه تجارتا مال د تجارت او د سوداګرۍ او د تجارت د پر یو شرط دی ان تراد منکم ترازی د یو بل پر رضامندۍ سره دو کسان چې کله غستل او خرصول کی نو دا دواړه په دې اغستو او په خرصول باندې خوشاله او راضی بوي یو بل مجبور کینا زبردستی به نه کی خپل دواړه بایع او مشتری اغستون کې او خرڅون کې چې دواړه په دې معامله باندې خو خوشاله او راضی وي د زړه او څه قسمه مجبور کول نه وي منکم دستاسنا نو دا بیع سیدا د بیع تعریف دا خرڅول او دا غستلو چې دوه کسان خپلو کې په خوشاله او په رضامندۍ سره غستلو خرڅولو کې چې یو تن به مجبور کینا کدی مجبور کو نه دا بل د لپاره ګټه حلال نه حرام ده ان تراد منکم پخپلو کې رضامندۍ سره منکم دستاسونه دا بیا سیدا نه دا معلومه شو چې اس قسمه د یو مسلمان مال د بل لپاره حلال نه دی کداغه د زړه رضامندي او خوشحالي نه وي انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي ولا يحل مال امرئ مسلم الا بطيب النفس یو مسلمان مال د بل چا لپاره حلال نه دی په هیڅ یو طریقې سره مو ها که حلال دی چې داغه زړه په خوشاله او راضي وي چې داغه د زړه نه تعالی یو سیز درکو
تا ته هبه کو هدیه کو اسی دل درکو دا ستاره پر حلال دی خو کچره هغه ته مجبور کو هغه ته بلیک میل کو یا سره دوکا او خیانت کو تا ته مال واغستو نو واجب غستو خو ستاره پر دا مال خړل او غستل دا حلال نه جایز نه دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو صحابي ته وی معاذ رضی الله تعالی عنہ ته معاذ خپل غذا او خپل خوراک د حلال او کان مستجاب الدعوات بشي چې ستاد خوراک چې د کم خېټه ته کم سزي دا د حلال وي چې بیا ته څنګه دعا کې فورن به قبليږي او چې کله په دې خېټه کې حرام مال پروت وي نو کلک دی او کډیر دی دا انسان به دعا کې دعا به نه قبليږي ځکه دعا لپاره شرایط دي چې ستا په خېټه کې دی حلال رزق پروت وي نو په خپلو کې پر رضامندۍ سره په خوشحالۍ سره چې کم تجارت تاسو کې هغه ستاسو لپاره حلال دی او که نورې څه خبرې وي نه حرام دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي په تجارت کې الله تعالی برکت اخودري روح المانی کې دا روایت ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وتسعۃ اعشار الرزق فی التجارت ولس اسی رزق د دنیا کې په دې لسو کې نه اسی الله تعالی په تجارت او په کاروبار کې خودري او دارنګي والعشر فی المواشی او لسم ایسا د بیزو سرولو کې د غواګانو ساتلو کې یا د ګډو بیزو حیواناتو ساتلو کې مطلب زمینداری پکې داخله ده لسم ایسا الله تعالی په زمینداری کې او په سارولو کې الله تعالی خودري او دا نه ایسي رزق دا په تجارت او په کاروبار کې دی او چې تجارتم امانت او دیانت سره وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشهداء هغه تاجر او هغه سوداګر چې هغه تجارت کې امانتدار وي او رښتیا وایي نو د حشر به سبا قیامت کې انبیاء کرام علیهم السلام سره او صدیقین سره او شهدا سره بکیږي بل روایت کې نبی علیہ السلام دا فرمایي چې اطيب الکسب کسب التجار وی خپل کسب چیرې خپل کمایي چیرې ودا د تاجرانو کمایي ده خو بیا نبی علیہ السلام یو څو شرایط لګولې دي اذا حدثوا لم يكذبوا چې کله دا تاجر خبري کوي نو ګوره دروغ پکې نه وایي پاک او صفا خبره کوي چې بای دا مال ایک دا عیب دی دا پکې نقص دی دا اصلي دی یا دیسی دی یا ردی زیر یا دا اغازه دی چې خبره کوي نو بالکل صفا بیان کوي بل روایت کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام داوی وی دا قیامت پر ورځ با د دریو کسانو خلاف الله تعالی په خپل چکم د خصومت کی اندازه ولګی چې الله تعالی د چا خلاف ودرېږي دی وسو خلاصي بیا نه پای کې یو هغه انسان دی چې هغه د مازیګر د مون نفسو په سودا باندې په دروغه قسم خوري چې دی وی چې دا هو قسم په خدای چې په دې په خپل نه دی پریوته او په دروغه باندې قسم خوري او دا د معنی په پلان کې په دې باندې اغستو معنی دی ورکړي او د حدیث الفاظ دی رنګ چې اغست نه لري په دروغه وی چې په دې باندې اغستو معنی ورکړي د مازیګر د مون نفسو دی په دې خبر باندې قسم خوري وی سبا قیامت کې الله تعالی دې سړي خلاف ودرېږي نبی علیہ السلام فرمایي اذا حدثوا لم يكذبوا چې کله دا تاجر خبري کی دې دروغ نه وایي دا کمای حلال ده او بیا فرمایي واذا وعدوا لم يخلفوا چې کله وعده کی خلاف ورزي نه کی بیا پټیږي نه رستوږي نه د خپل وعده نه ابو داؤد شریف کې روایت ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو تن سره وعده وکړه هغه ته زرا اعظم دې زیتا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په انتظار یو ورځ تیر شو دو ورځې تیر شو درې ورځې تیر شوې دا غسړی رايات شو چې ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره وعده کړی دا او درې ورځې بعد چې غراغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام غزه کې وته انتظار کولو نبی علیہ السلام صرف دومره وی تا خو ستړي کړم د دې مطلب دا نه چې نبی علیہ السلام غلی مونږ او داس نه کو یا خوراک وسکا کې نه کو ټول خبرې کولې او د وعده مطابق اغزل به ځان را رسو اذا وعدوا
لم یخلفو چې کله دی وعده وکړي خلاف ورزي نه کوي. او مخکې فرمایي وإذا اؤتمنوا لم يخونوا او کدی سر امانت کې هو دی شي خیانت پکې نه کوي. او دارنګې وإذا اشتروا لم يذموا کچری دی یو سیز اخلي د چانا نو مذمت نه بیاني. کله چې انسان یو سیز اخلي دای قدر او قیمت وګورځي په دې څوک سکی دا هو څوک نالي مارکیټ خراب دی مکمل ډاون شوی دی د دې لپاره چې د مالک د دغه سین نه لپریوزي او درې اسی ورکی یا په کم قیمت باندې ورکی. نو چې اخلي دای مذمت نه بیاني بلکې د خیر خوای انداز خدا دې چې هغه ته وي چې لکه داسې ارزان مخر سوا دا قیمتي دی ته په پوهیږي نه ته خو پته را چې دا رسونه قدر او قیمت دی. نو د خیر خوای او د مسلمانۍ مشوره اغله ورکی چې ټیک تک ما باندې خرڅه قبل چا باندې خرڅه خو دوکه کیږه ما داسې قیمتي ری او په دومره پیسو خرڅيږي. او مخکې نبی علیہ السلام فرمایي وإذا باغوا لم يمدحوا او چې کله یو سیز خرڅي نو دای ډیره زیاته مدح نه کی هغه سیز دونه نه چې دې سونه تعریف وکي چې دا خو بالکل بس صرف یو پاتره مارکیټ کې بل نشته دی. حالانکه خبره دا سینی خو دې دونه مبالغه آرایو کې پائے کې چې بل صحیح مجبور شي او تیزه باندې او په جلدی سره واخلي. او بیا نبی علیہ السلام فرمایي اذا کان علیہم لم یمتلوا کدبا چا حق ته نو دې ټال مټول نکی خو الای چې د سر یې گنجائش و سرشته دی خو بیا ټال مټول مکی چې ثواب در کو بل بدر کو کچری نشته نو بیا ته پاکو وای چې بای ما سره گنجائش نشته دی. او اذا کان لهم چې کله د دو بل چا باندې حق وي نو بیا دې سختی نه کی او تنگ دستی نه کی په باندې نه راولي. نبی علیہ السلام فرمایي بخاری شریف کې روایت ده مخکنو متونو کې یو سړی مړ شو نو هغه څه عمل نو نو فرشتو ته لکه څه عمل دې کړل نه کو ویني چې هیڅ عمل مې نه کړی ویني ته وګوره کنه څه عمل خبرې کړی کنه هغه جیم د یو عمل مې کړی چې ما به تجارت کو او چې زما بچا سره چاته پیسې وکړزو نیمه خپل نوکرانو ته ویلو چې کچره هغه سره نی بالکل مکمل تنگ دستر نو معافي وته کوي خیر دی او کنا شته سره خو لیکن فی الحال وسره نشته نو مهلت ول ورکوي چې د میاش مزید او ماش مزید فرشتو تیم دغه اصل نیکیم دکه د کنه چې تا مسلمانانو سره او انسانانو سره خیر خواهی کړی دا په دې خبره د غسری مغفرت وشو. بل روایت کې د بخاری شریف دی دو کسانو او دا یو سړی کور د سمندر نه دی طرف ته او دا غبل کور د سمندر نه هغه طرف ته دی سړی داغه نه 1000 دینارو یا 1000 اشرفه قرض غستی هغه ته چیرې زما ستامن کې به گواه سوک وي چې دا پیسې عمر تراکه هغه ته یې گواه زما ستامن کې الله تعالی دی دی وخت ما سره بل څوک نشته چې دا گواه درکما وی ګارانټیم د الله تعالی دا او بیا وته باقاعده ټیم هو چې په دې ټیم به تا واپس کوم پیسې در واغستې ډیر سمندر ندی طرف ته دی او چې کله هغه ټیم برابر شو کوم نیټه د تاریخ په تاریخ د پیسې را واغستې او د سمندر غاړې لراغې خو نه کشته و نه سبل داسي او لار و چې د پیسې هغه تورسي او دې انتظار کی او دا لکه خبره چې یا الله ما هستانم اغله په ګارانټي کې په گواهی کې ورکړلې او کدا پیسې نن هغه ته نه رسید نه زبا واده خلافی به راشي او زبا هغه ته لاندې راشم هغه بل سړی هغه طرف ته راغلو چې را عملګری بنن نازي او مال او پیسې راکی هغه مخ کافی انتظار وکړو حقوق ملونه شو دې چې کړل کې بالکل مایوس شو دی او لرګي را واغستو لرګي یو طرف ته سوري کو او پای کې پیسې کې خو دي هغه سره باقي او پرچی ولیکل چې زرن په دې تاریخ باندې د وادي مطابق دلته راغلی او ما انتظار وکړ لیکن کشته سه انتظامات نشو او ما دا پیسې په دې لرګي کې خو دي او زه د الله په نوم دا پیسې ته درلېګم او بیا دې غاړي بند کو او لرګي سمندر ته وښتو هغه سړی الته کې انتظار کی سوک نو او نه کشته نه بل سوکو هغه پتنی چې سم مسله براغلی وي دې کې لرګي په سمندر کې ولیدو
زه دا خو به خشاک له کور ته وسم هغه راټینګ کو کور ته وړو او چې هغه مات کړي پای کې اتیله روخته پرچی خو پکې عالی کړي و اته خپل پیسې میلاو شوي بیا یو سوره دی بعد بیا نور هغه مر پیسې راغستې د خو وهم ګمان کیم نو چې هغه لرګي باندې رسیدلې وي او هغه مر پیسې راواسي هغه راغی او تیر پلان کې تاریخ باندې زراله مالکن سموکه جوړ نه شو هغه ته ستاره پیسې خو ماته را رسیدلې دي څنګه یا لرګي چې تار لګلو هغه الله تعالی ماته رسولي کله چې د انسان اراده د ورکول وي او د صدق دل نوي بیا الله تعالی انتظامات داسې کی نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک د چانه پیسې اخلي په دې اراده چې هړپ کو مې بیا ول څوک ورکی خو چې په میته واغسته نبی علیہ السلام فرمایي تر مرګ پورې به ته موقع جوړ نشي دا پیسې دغه ته واپس کی او چې کله انسان د چانه قرض پیسې اخلي به تور امانت او یا قرض او د اراده چې واپس کوم به وتا الله تعالی به د امر نه مخکې داسې انتظامات کی چې دا پیسې به دغه ته واپس کی نو فرمای الا ان تكون تجارتا مگر دا چې وی د مالونه تجارت ان ترادن په خپل کې د رضامندۍ سره منکم دستا سنا چې رضامندۍ سره تجارت کو هغه تاسو خړې شو غستیم شه بالکل ولا تقتلوا انفسکم او مقتل کوي تاسو انفسکم ځانونه خپل ځانونه موجنه لفظي معنی خدا شو چې خودکشي به نه کوي خپل ځان با په خپل نه قتلې او خپل ځان ته نقصان نه رسي د انسان دا جسم انسان سره امانت دی خدای خپل مالک نه لري چې دی پکې هر قسم تصرف کی خپل ځان به لوګي تنور کې خپل ځان به تند تنور کې خپل ځان په خطر کې نه ورځي خپل ځان به دشمن ته نه حواله کې او خپل ځان به په خپل نه قتلې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې چا ځان په خپل قتل کو نو تر قیامت پورې به دې دک شان روزانه ځان قتلی با یا نبی علیہ السلام فرمایي کچا خپل ځان د غر د سر نه رور غړو نو دی به روزانه ځان رار غړی با او اره پیرا رار غړېدو کې چې څونه تکلیف دی دا وته بیا ملاويږي چې چا زهر خوړلو دی به دک شان بیا زهر بخوري ځان به مړکی با کچا ځان په تیرا اوس پنه او په چاړه باندې وخو دک شان باندې تر قیامت پورې په جهنم کې ځان دا شان وخیبا او اک قسم بار درد او تکلیف بہت ملاويږي نو خودکشي مکمل حرام ده دارنګي خپل بدن ته نقصان رسول هر قسم طریقې سره چوي دام حرام دي نو ولا تقتلوا انفسکم تاسو مقتلوي خپل ځانونه او یادا چې تعویل به وکړو ولا تقتلوا انفسکم ان ولا تقتلوا اخوانکم خپل ورونه مقتلوي خپل یو بل مقتلوي اسنه چې یو بل باندې اختشه یو بل اوجنه ولا تقتلوا انفسکم مقصود دا دی چې مسلمان مقتلوا می وجنا د مسلمان قتل گویا کې د خپل ځان قتل دی ځکه ټول مسلمانان په منزله د یو بدن دي یو مسلمان وجل دا داسې شو چې گویا کې خپل رور او خپل ځان دی قتل کو ولا تقتلوا انفسکم او مقتلوي تاسو خپل ځانونه آیت کې اشاره دی طرف ته دا چې کله تاسو دیو بل مالونه په ناحق طریقې سره او په ناجایز طریقې سره واخلې نه خامخا جګړه پیدا کیږي او چې جګړه پیدا شو د جګړې انتها اکثر په قتل او غارت باندې وشي رومانی کار غلط مکوي دا دویم کار بم نکیږي ان الله بشک الله تعالی چې دی کان بكم رحیما دې پتا سو باندې ډیر مهربان الله پتا د شورون ډیر مهربان دی الله د مخکې تاسو سره احکامات او اصول خودلو چې تاسو مالونم بشي تاسو جانم بشي امن يفعل ذلك او څوک چې کوي دا کار سره یا د مسلمان د اعمال په ناحق طریقې سره غستلو یا د یو بل قتلولو او یا د مخکې چې څونه احکامات په دې صورت کې باندې دا ټولو عدوان د حد نه تجاوز کولو د حد نه تیریدلو ته وي و ظلمن او زیاتی کولو څوک چې دا کارونه د مسلمان مال اغستلو دا جان قتلولو دا په ظلم او په زیاتی سره وکي ظلم او زیاتی دا دی چې یو مسلمان دې قتل کو او تا ته خپتره چې دا مسلمان بی ګناه دی او دې د قتل مستحق نه دی او بیم ته وجنه څه قسمه شوبه پکې نشته
او بیم توجنی راته د حد نه تجاوز مو کو او ظلم او زیاتې دې مو کو. نو فسوف نصلیه نارا، پس زردا چې داخل به کوم دلر نارن اورتا چې مراد نه جهنم دی. آیت نه دا معلومه شوه کله یو انسان نه قتل خطا وشوه، تا د یو انسان د قتل اراده نه کړې، تا مثال ښکار کولو هغه ګولې په یو مسلمان باندې ولګېده، نو دا قتل خطا دی. نو دې کې د جهنم سزا نشته دی، کفاره شته، 2 میاشتې پر لپسې به روجي نیسي او دارنګې هغه ته به دیت هم ورکوي به. خو دا چې د جهنم سزا پکې نشته. د جهنم سزا الاخره چې کله تا اراده د قتل کړي د یو انسانو هغه بې ګناه وي، هغه د قتل مستحق نه دی، نو دا قتل عمد دی او د دې سزا جهنم دی. پای کې یا قصاص دی او یا معافي ده، دیت پای کې نشته او نه پکې 2 میاشتې کفاره شته دی. فسوف نصلیه نارا، پس زردا چې داخل به کوم دل نار نور ته. وکانه ذلک علی الله یسیرا، او دې دا کارو کم کار دا جهنم ته داخلولو په الله تعالی باندې یسیرن آسان، الله ته دا ډیر آسان دی چې تاسو جهنم ته داخل کی. اے کسانو چې ایمان وروړي دي، مخره تاسو مالونه خپل منځ کې په ناحقه طریقې سره، مگر دا چې وي تجارت، مگر دا چې دا مالونه تجارت په خپلو کې د رضامندۍ سره ستاسو نه، او مه وژنئ تاسو ورونه خپلو، بېشکه الله تعالی چې دی په تاسو باندې مهربان، او څوک چې کوي دا کار د حد نه په تجاوز کولو سره او په ظلم او زیاتي سره، پس زر دا چې داخل به کوم دننه ورته، او دی دا کار په الله تعالی باندې آسان.